د مسلمان فطری تقاضا دا پکار دا چې واده وکي نو دعا بدا کوي چې خدایا د خزینا مال بچی راکې نو داسې بچی راکا چې امان رستم د دین خادمان کتا سو خیالو کوي یو حدیث ته او هغه قانون دی پیغمبر فرمایي چې د مسلمان د اعمالو مدار په نیت باندې دی او نیت په عربي کې د زړه قصد او اراده ته وایي واده هم یو عمل دی د دې متعلق بم ته یو نیت کې نو هغه نه بعد به واده کې او بیا به په فایده مرتب کی که تاسو نه خپه کېږئ مونږ او تاسو ټولو ودونه کړي د واده په ړومبۍ شپه چا دا ویلی دي چې دا واده ما په دې نیت کړی دی هلکه څه کوې واده دی سله واده کې مور مې بوډای د پخلی نشي کولی زه ځوان یم ما ته واده پکار وغیره وغیره دا به تاسو نه یې اورېدلي چې کم زلمي دا ویلي چې هلکه واده سله کوې واده دې له کوم چې د پیغمبر سنت ادا شي اورېدلي د چا په واده کې تاسو ټولو وایي په خپله مم چرې نه دي ویلي حاجی چې مدار د اعمالو په نیت دی ښځه دې وکړه په نیت د ثواب او د سنت نه نو ښځې که 200 کاله تا سره تیر کم نو الله به د اوربشې عمره ثواب هم د دې ښځې نه درکوي ځکه چې تا په نیت د سنتو نه وکړي که ته وایې مونږ ته مولیانو نه دي ښودلي مونږ ته مولیانو ښودلي دي هغه کم شی دی چې ملا نه پاتې دی عین د نکاح په ټیم کې ملا ووایي چې النکاح قال النبي صلی الله علیه وسلم النکاح من سنتی فمن رغب عن سنتی فلیس منی جناب محمد رسول الله فرمایلی دی چې نکاح زما سنت ته چا چې زما د سنتو نه اعراض وکړو دا زمونږ نه دی ویلي خو هغه وخت کې ستاسو د ملا دې خبرې ته چېرته خیال هغه وخت کې خو تاسو په ډرینجه کوئ ډزې دي غوبل دی غرز دی غروز دی لارۍ دی او چې پټرک ختلی یې صاحبه لا لا چغې دي او چې پټاخي دي سار راته چا وی چې یاره جی دې ودونو کې ډزې کېږي د دې څه نه کېږي نو ما وی چې د دې به څه ولې نه کېږي خو که کولو والا چرته وی وی تاسو یې څه نه شئ کولی مالمون خدا کولی شو چې خوله مشلې ده چې ډزې مه کوئ مه کوئ مه کوئ ګناه ده اسراف دی وی حکومت څه نه شي کولی نو مال حکومت د څه شي څه وکړه چې لا د دې به وکړي هغه حکومت چې څوک دی هغوی یې په خپله کوي په بالا ماڼۍ کې واده یو غریب پکې ډزې کړې وې هغه یې ونیو جیل ته یې ولېږه په تاکال کې واده و کلاشن کوپونه پکې چلېده چا ورته هېڅ نه وي چې لالاګان پکې ناست نو دا خو صاحبه د نور جمال کار دی یو ملا و د هغه د زوی نور جمال نامه وه نو هلکانو سره ښکار له تلی و نو ګیدړي وویشتو هلکانو ورته ویل دا مردار دی ویل څوک وایي چې مردار دی زه د ملا زوی یم د حلال ما ویشتی دی
प्लार ले चराले वेचे मियाँ जी गिदड़ लाले अगर ना कौन आखने क्या लाले मुर्दार वेच नूर जमाल आखने की गिदड़ लाले इन्हें फुंडिया दिविश्ते दे वे फिर ठहरो मैं किताब देखा चे नूर जमाल गिदड़ विश्ते दे उधरे गई चीज किताब रागस्ते दे मखते नहीं वाले दे जी भाई सुनो किताब इच लिखी है कि जिथे मियाँ नूर जमाल गिदड़ शिजड़ सब हलाल किताब की लिखली दी ची नूर जमाल चरते यल तब गिदड़ान में धन टोल रवाई न चरता ची नूर जमालान नास्ती यल तक क्लाशन को पे चले दल रवा दी और चरता ची नूर जमाल नहीं न पटाखा चलो अलम ना रवा अजीजा दा मल्क बा आला मल्कीगी दा मल्क बा आला द सड़ी तो मल्कीगी चे शाव गदा द पारा यौ कानूनी अमीर और गरीब द पारा यौ कानूनी खजे और गरीब द पारा यौ कानूनी ननस्ताप मलके ऐस कानून निश्ता बैया कुआक पके सलोर कानून चलेगी बैया कुआक पदे टोला दुनिया के दा से मल्क को खाए चे बैया कुआक पके सलोर कानून चलेगी दा से मल्क न जमाजी जानो जमुंग द मल्क कम कार समझे चिला पाते डजिश दुई द पारा पकार चो चा डजो को और देश पेगमो के वर्ता पड़े वाचे और आकागे नेगे तोर खम तबोजी चे तैयार डजे शोरो दी और गजा शोरो दा स्ता द डजो देर शौक दे और मैदान लमेरावत से तकड़ा दल तमुंगला जिहाद कॉन्फ्रेंस सुना के जराजई जी जिहाद कॉन्फ्रेंस थे स्तासुपति यूनिवर्सिटी के जिहाद कॉन्फ्रेंस सुना डेर की मां पसेराले वे जी जिहाद कॉन्फ्रेंस थे तमाम राजे माल से चल बकऊ पके वे दे खल्क तब दे जिहाद तरगीब और को माल जिहाद कॉन्फ्रेंस तज जमा वो चे तकरीरुन उकुन मखपतोर खम बरवानी गुबिया कोरुनो तब खजो ता नाराजू वे नजी खलक तेजो मालखा द लुर में दे मेड़मरी और द जोई में दे औरत और जदे पके गरजम सलामता द प्रदाय मोर जोई दे तेजोम चेत पे वर्जा और जदे द खजी के के नास्ते में इंसाफ देता न कजता तवम चदा जिहाद दे न जब मख के मोतबर आपसे कदा से न जब मख के न जमाजिजानो सो पूरे द मल्क ताल्लुक दे न मल्क खुदा तवक्को मकवाचे चर तबदा मल्क द सड़ी तो पलारम रवानश हो यो द पुख्तो शेर दे दा खपल जान बा पखपल टिकवाय खपल जान लबा पखपल यो निजाम जोड़ के पखपला और जड़गी लडाड वर का पखपला मुदाम बसोक डाडा कवी विश्तली जरूना आसबाब द खैर बजान ला पखपला पैदा कवाए द बल चाना बदा तवक्को न कहो न जमाजिजानु मुंग पैदा दे लयू चे मुंग बावल खपला जिंदगी वकफ वी दिन था वकफ भाई अगे नबाब बद औलाद तरबियत दा सिकऊ चे मां नरस्तो आगा दिन चे द चा खिदमत जकोम चागा दीनदार तासो गोरे पदे मल्क के तासु सर यो डला उसी की परवेजियान वर्त हुई दागी मिशन दाद दो कुरान कुरान मनाओ हदीस म मना स्ताद मल्क दा तालीम याफ्ता तबका चदा दा पदे कहर अजीम गिरफ्तार दी पदे आजाब गिरफ्तार दी कराची के यो दावत के सर शरीक शु आदाई हुए चिदाजी परवेजे दे मलडे रखा
تاسو څه میشن دی؟ وې زمونږ میشن دی قرآن منا او حدیث ما منا. ولی حدیث ډېر دروغ منګړات کیسې وغیرہ وغیرہ داسې پکې جوړ شوي دي. ما ورته وی چې د حدیث په صحت باندې دلیل نشته، ځکه حدیث ما منا او قرآن منا. زه قرآن نه منم. وی چې قرآن څنګه نه منې؟ مال په قرآن د خدای دستخط وښایه چې دا د خدای کتاب دی. چا ویلی دي چې قرآن د خدای کتاب دی؟ ویل رسول الله صلی الله علیه وسلم نه دی ویلي. مال رسول الله 1400 کاله وشو چې تیر شوی دی. اوس درته چا ووی چې قرآن د خدای کتاب دی؟ ویل حدیث کې نه دی راغلی. ما حدیث خو ته منې نه نو. حدیث خو ته منې نه. قرآن ثابت کړی حدیث دی. حدیث ویلی دی چې قرآن د خدای کلام دی. نو اول به حدیث منی بیا به قرآن منی. په دې خبره پوهېږئ؟ قرآن خدای نه دی ویلی تا ته برای راست. نه جبریل راغلی، نه وحی راغلی دا، نه تا ته آواز شوی دی. حدیث ویلی دی چې قرآن د خدای کتاب دی. بله درته وایم دې قرآن ویلی چې دا حدیث هم د خدای کلام دی. پیغمبر یوه خبره د ځانه نه ده کړې، یوه خبره. وما ينطق عن الهوا. پیغمبر د ځانه یو خبره نه ده کړې، بلکې پیغمبر چې څه ویلي دي دا ورته وحی شوی دا ویلي. اسی کی محفل کی کہہ رہا ہوں کلام ان کی زبان میں. خبرې د خدای دي په ژبه د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم. یو عظیمه دنیا تاسو سره اوسیږي. پرویزیان ورته وایي تاسو د ډېر شوق نه جاوید پرویز، پلانې پرویز. پرویز په ملک کې د یو غټ کافر نامه ده. دا ګوګوان پې پوی نه دی او په زوی پرویز نامي. په خبره پوهېږي؟ قادیانان وګورئ په دې ملک کې د دې مشر دی مرزا غلام احمد. د مرزا غلام احمد کردار او کرتوت وګورئ، داغه تصنیفات وګورئ، داغه خبرې چې وګورئ ته به وایې چې پیغمبري خو لوی شی دی، دا انسان هم نه دی. انسان هم نه دی. مولانا ابوالکلام آزاد به وی چې زه مرزا ته کافر نه وایم. ولې؟ وی دا لیونی دی. نو لیونی له به ته څه کافر وایې؟ ځکه روغ داسې خبرې نه کوي. زما عزیزانو هغې کې دوه ډلې دي، یو مجددیان دي او یو پیغمبر والا ډله چې راګیرې کوي. بیا وایي چې دا زمونږ پیغمبر زویلی بروزی پیغمبر دی. زویلی بروزی دی وایي چې دا د رسول الله نه د عکس اخیستی مستقل نه دی، دا غیر مستقل پیغمبر. نو هغه ورځ مې ورته وی مال دا داس چل دی او بادشاه له چا می راوړ. نو بادشاه 15,000 روپۍ ورکړي. ښځې ورته وی چې که په یو مۍ ته 15,000 روپۍ ورکړې د خزانې خو به بیړه تباه کړي. ویل را واپس یې کوي د مایګر نه تپوس کوو چې دا می نرو که ښځه وه. که دی وایي چې نرو نو مونږ به وایو چې مونږ ته ښځه په کار وه خپلې پیسې را واپس که. او که وایي چې ښځه وه نو مونږ به وایو چې مونږ ته نر په کار دی. چې مۍ والا یې راوغوښتو هم پوره لالي و. ویل کاکا دا می نرو که ښځه وه؟ وی جي دا نه نرو نه ښځه وه، دا نرښځی وه. بادشاه یې ورکړئ 10,000 روپۍ. تاسو پوه شئ جي داغه خبره یو کشتی نوح داغه ذاتی تصنیف ته هغه وګورئ حیران. نن تاسو پوه نه یئ چې قادیانۍ څه ته وایي، تاسو پوه نه یئ چې پرویزۍ څه ته وایي، تاسو پوه نه یئ چې بهاولۍ څه ته وایي، تاسو پوه نه یئ چې چکړالوۍ څه ته وایي. خبر هم نه. دغه وجه ده چې اهم خلق نن قادیانان. څه د وړو پیشو هغه ورځ په پنډۍ کې جوړه شوه. علما خو ساده مسلمانان دي. ورته ووایي چې ځان بند، پلانې بند، پلانې به دوی وایي چې راته ښکاري چې جوړ هر څه یې وکړه.
حالانکه شوي هیڅ هم نه دي شوي هیڅ مونږ یې ځای په ځای بند کړو چې پنډای ته به نه ځئ خیال م راغی او صاحب هلته اعلان وشو چې هله هر څه بند نه قطن به علما تر هغې پورې په ارام نه کیني چې تر څو پورې قادیانې په ملک کې ذمي به اوسیږي او د پاکستان د ځمکې جزیه او کرایه به ورکوي د پاکستان حکومت تاسو پوه شوئ قادیانې به په دې ملک کې ذمي وي په ایس اهم پوسټ باندې به قادیانې نه وي مونږ سره په سیکریټریټ کې یو تعلیمي پالیسی به چې جوړوله هغه افسر قادیانې لګېدلی د سکولونو د کالجونو پرنسپل او پروفیسر دا به قادیانې نه وي ځکه چې زما بچی به د کافر نه هیڅ استفاده نه شي عزیزانو مونږ ته څه ضرورت دی ختم نبوت مسله د خدای مسله ده او خدای ویلې ده مونږ له راسپارلې د ایمان د امتحان د پاره ده چې تاسو زما د محبوب د پاره څومره منډه په میدان کې وایي په دې خبره پوهېږئ کینی خدای ته ساجت ته ستا د سجدو لګولو ستا امتحان دی خدای ته ساجت ته ستا د رجوع نیو ستا امتحان دی خدای ته ساجت ته د ختم نبوت د مسئلې ستا د ایمان امتحان دی نو عزیزانو په دې لټریچر ځان پوهې کړئ نن ستا په دې پلوسای کې مدرسه ده انګا بنګا طالبان راځي او دین پکې زده کوي بیا خپلو کلو ته ځي ستا په کلي کې د 1000 واټ بلب لګېدلی دی او ته په ټپو سترګو ړوند دی پي جي صاحب څنګه ښه رڼا ده ته به وایې ړوند شي نو زما نظر کم ځای دی چې ته ماته رڼا ښې بچی وقف کړی دې مدرسې ته دا په خپله دا مدرسان راونیسئ او ضروریات د دین ته خفه نه شئ تاسو ووایئ په ایمان چې کوم سړی چې خدای مني او د الله په وجود ور سره دلیل نه دا ایمان ناقص دی دلیل را پاسم در کې یو سړی ها سټمه غراواله را پاسم در ته چې الله منه نو د الله په وجود دلیل وای دلیل په وای ته چې الله یو منه نو د الله په یووالي دلیل وای چې الله یو دی په دې دلیل وای رسول الله صلی الله علیه وسلم چې ته پیغمبر منه داغه په پیغمبرای دلیل وای ته چې ځان ته ایماندار وای په خپل ایمان دلیل وایا چې ایمان څه ته وای خپه نه شئ په جلسو کې مې دنیا را پاسولا ځان مې ګناهګار کو اغي مې مشرمول را پا مې سول چې کاکا ته چې ځان ته ایماندار وې د ایمان څه ته وای وی جی لا اله الا الله دې ته ایمان وي چارا پاس آمنت بالله وما دې ته ایمان د ایمان دلایل تاسو نه لرئ د الله په یووالي دلایل تاسو نه پوهېږئ د رسول پر رسالت دلایل تاسو نه پوهېږئ تاسو به کوئ څه دا ټول تپوسونه به کېږي اول تپوس به د الله د یووالي کېږي چې ستا رب څوک ستا پیغمبر څوک ستا ایمان څوک تاسو به څه وایئ په تشو منځونو خو کار نه مونږ کې په ټکی مطلب نه پوهېږي چې دا زه څه وایم تاڼې له ورغلې تاڼېدار ته ورغی خان سلام علیکم وعلیکم سلام څه دي یو ته ورته چې څه دي بوډا سنتري راشه ونیسه به ورټېله ورکړه ګوګو په خبره نه پوهېږي او تاڼې ته راغلی تاڼېدار سره خبرې دا سیده که نه ده ملایکې درته راغلې او تا ته من رب کرده چې من نبیو که
حال بدید صحیح حال بدید صحیح جواب بد سکے پا ما بخلاسی کی چیزستا جنازہ ہوکا مالا قرآن را کا چی در تیو خرما چی ترا تا پا کٹ کے پروتی کا زبا دڑا نداویم چی دے دے خدای اوبر خدای دے بے خمور پسیو باسا تو سکار دے زمازان لا بیڑا تبادا کا زبا تارا خلاصوں کور تدرشم سپاری را باندے ہوئے خدای دے ورکا پدا خٹ کے دلو وریجو باندے او زدری سپاری بتا پسے بخما چے سچل دے وریجی خٹ کولی دی پا مائدہ وریجی ہو پاڑی دماغ دے خراب تھا اوی جوڑے دے پا مخد فراق خو نکڑے لارے جوڑے دے پا مخد فراق خو نکڑے لارے تپکم دلیل زماد مینے داودارے جوڑے دے پا مخد فراق خو نکڑے لارے تپکم دلیل زماد مینے داودارے یو خدے ورطا توی کڑے ندا یو مل دے مزال ور پسے کڑے ندے او داود آغا دہی شک ہے پا دنیا کیوں گور آتیا کالا دی عمری یو کور دی نہیں جوڑ کرے چے دیوال جوڑے پرنالے او غرزی گی چے پرنالہ جوڑے چت تیرا کینی دا جنت دی یوی کوٹے پلنوالے بش پیت ملئی آگے دا پارا دی چکڑی چی طالب آغازے ملائی زمان پا خبر ہے دعا ہو کہ خدا توارا جنت ورکی لکا خدا تو گورا چا توارا جنت دل ورکی اس منگ بکم خوازی دس خبر خدا توارا جنت ورکی تاسو امین دعا ہو کہ خدا توارا تا جنتو نا نشتا کاکا پا آرام کے نا خدا پر آستے کہ جنت بوئیو گورے کہ ستادا کرتو تو نہیں ستادا کرداری ستادا آمالوی دا جنت بوئی در باندے حرام دے حرام سڑے وشتہ در تا مرغای نخکاری کڑک دا مرغای غندی دیرا غرزولے جنت تو نکم زیدی کاکا دا ثوابای اولی ونیرا غلیو ماتے وی چو بجلی گر مولا دا تا دمرا شور والے کے ما خو شور ندے کڑے ویلو آورا جنتونا میں ٹکڑی ٹکڑے کا دا خلق پوئی کا دینا پس دا تقریر کوا چی جنت مانت نشتا ما ٹول مات کڑا یوم نشتا او دوزخ کی میں خصی خوالے دے تازہ اور دے چی کلا ورزی تیار بھئی تاسو خیال را گئے جنتونا دیر گران کار جنت با اغا سڑی تی لکہ ذکری علیہ السلام پروردگار تھا ہوئے چے پروردگارا زویرا کا زکا چی دزان نرستو یریگ ما چی ما نرستو بد دین خدمت سو کئی جواب را خزوی غواری دین دا پارا یا زکریہ انا نبشرک بغلام اسمه یحییٰ اے ذکریہ علیہ السلام زوی در کوم چی نام بے یحیاوی لم نجعل له من قبل سمیہ دا سے زوی بدر کم چی پدے نام میں دے نمخ کے بلا لکڑو پیدا کریں دے ذکریہ علیہ السلام ہوئے چے پروردگارا زوی بمی چنگا کی گی زم بڑھائے ماں بی بی میں بڑھائے دا ظاہری اسباب دا بچی خمان سلب شوی دی اللہ ورطسوئی اے ذکریہ علیہ السلام دا زوی نمی مخکت پیدا کرے استا چرتا نمو نشانم نو استا نزوی پیدا کول ما تگران دی دیت سوئی چی اللہ دا خو ایمان دے زمان چی دا بڑاو دا بڑای نم تزوی پیدا کولے شیخ رب جعلی آیا اے خدا یو علاماو یو نا خیراتو خایا چی زمان دا زوی پیدا کی دو علامہ بچوی اللہ ورطوی آیتو کا اللہ تکلم الناس سلاسل یال سویہ
استاد زوی پیدا کیدو علامه بداوی په کوم شپه استاد بیبي حمل شي ته به درې ورځې چا سره خبرې نشي کولی الا رمزه سحر دی کور نه راووتو خیال کوي چې وخت مې ابس تیر نشي وخت مې ابس تیر نشي واوره یو د کلو خلکو خلیل او مومن تاسو ځان ته وایي واوره زما دې په خدای قسمی چې په دغه اجرو او دکانونو کې ګپې دا فضول ګرځېده فضول واهیات د دې یو سکند به خدای له حساب ورکړي یو سکند څومره وخت چې ابس تیر کړی دی د دې به خدای له حساب ورکړي نن ستا ځواني ده غاوره دولت ته غاوره خانی ده غاوره حکومت ته اقتدار دے لاس کے دے غاوی رہے دا با ختم شي زوانی دا ملا با دی ماتشی او کڑپ پشی دولت تے در نبلار شي دا دوہائیں ملنگ با پاتش حکومت کے اقتدار دے پلاس کے دے اقتدار نہ بکوشی کسڈب بدر نہ جوڑ ما ته دوی وی چې ته مونږ سره وزیر شه ما دا خو ډېر ښه کار دی خو زما یو څو مطالبې دي وی چې څه ما یو خو به زه د ټول صوبه سرحد خلقو نه تپوس کوم چې زه وزیر شم که نه ځکه چې زه عوامي سړی یم د جومات او د ادیرې او دا سړی یم نو تپوس به کوم دویم دا چې مال به 1 کروڑ روپے راکړي چې زه د لندن بینک کې کېدم وی چې دا ولې ما چې د وزارت نه کوشم نو د خان او د نواب ګناه نه ګڼل کېږي که خیال وکړي وای کعبه سل مړونه وکړي ابای بیا ابای وایږي زما په دې خبرو تاسو ټول داسې خان ته نشي ټینګېدی داسې ورته نینی چینی کی کعبه سل مړونه وکړي ابای بیا ابای د خان او د نواب ګناه نه ګڼل کېږي او مولا غریب او 10 مات نه چې لمن کې ورواړوي تاسو هغه قوم بیا مولا چرته تاسو د خان او د نواب په مقابله کې اخلي الی غریب چرته تاسو د خان او د نواب په مقابله کې الی تاسو هغه قوم او ازمیل شوی قوم یې ازموده شوی قوم ما وی چې زه د لندن بینک له 1 کروڑ روپے ځکه غواړم چې زه د وزارت نه کوشم او کوزیږم به ځکه چې دا خو کابل نه یو سړی را روانو چرته دی پاکستان ته ویسله وی د وزارتونو ویش لګېدلی ګوره که زمونږ هم پکې څه حصه ورسي نو تاسو هم په تمه اوسئ کېدی شي څه پته لګي خیالم راغی او یا رب چی حکمت اس کے ناکساں کساں شدن با حکومت پاکستان ہما بابو آش ټول بابوگان زما عزیزان ما چې زلری شم خلق بوي چې راځي مړه بجدګر مولا لک راځي نه بے غیرتم پرون وزیر قوم لای څه کړی دي چې اسلامون له طریقونه کې داسې بوای کنه نو مال چروک شم چې دل تاړو سیګم نه زما عزیزانو داده نن دې سبا بنئ اسم اغه کم شه دې د ناز چې تب په ناز کې بدن دې د ناز نه ده اور څومره قوت کې چې فالج بدی وي سحر لبدرنا لاس نه بدیم سمسای جوړي او خپې نه بدیم سمسای جوړي او دا وخت کې بده دل تراغلي لاړې بده پدې زیرابي اوهو لکه دا څه نه ده او غل بدی پلنګو بیگی داغه بدنو
किताब पे खलक यरोल नन खपल गुल नशटिंगोले वार दौलत अमला सेहत अमला इक्तदार अमला नतीजा बदी से आखिरुल अमर बदी रुजू दगा खुदाए तकीब आखिरुल अमर उस खुदाए सरा दे च दौड़ान दे न लेन ठीक नो एस ताकत मद नजारम वर न रगले स पेशकश दे वर थन दे कड़े और वरम रगले नो अंजाम बदी सवी अंजाम बदी से या अल्लाह मां प मदरसा के पैसे वर कड़े खा तागा साहिबे च प मदरसा के दे पैसे यौ लाख रुपए वर कॉलेज वे वर देखड़ी 50 रुपए तागा या अल्लाह प लारा के कट प्रो तो चिवा चवरुणो चंदा जुमात जोड़ीगी नो वर कोले दे 100 रुपए शवे वादी चोला या रुपए नो जमाद कोर औ जमाद दिन दे चिस्ता पढ़ के दा कदरो नो पखपल जात में दे कसम वी कदी प्रेदमा हदीस के राजी चिप क़यामत के बादशाहान द जमाने टोल सर नगून वलारी अल्लाह बवरता हुई चा बादशाहानो माता सुदस्म के बादशाहन कड़ी दे द पारा वही चे गोरा द गरीब आह चिदर न माल राव नरस तमें बादशाह करे दे लवे द कली मशर करे में दे लवे खान करे और नवाब करे में दे लवे चे गोरा द गरीब आह चिदर न माल राव नरसी तासो न द गरीब आहू न माल रागल न पखपल जात में दे कसमी कबम प्रेदमा लगिया दी दरबानी प कबर मुलियान का न प सूरत यासीन दे लुठे दमई उस्ताद इस पेगमो तदे वरा छे पायात कुर्सी दे लुठे दमई उस्ताद इस पेगमो तदे वरा छे लगिया दी का द गरीब आ तान माल वले राग खशे बदी चे खोड़ो दादे तसवुरम करेओ चासे नजदा खशे खुरम ची पदी कली के दे चास पोरा रोटाई नसीब शिवी जदा तरकारी सर रोटाई खुरम आसे न ची पदी कली के दे चा नहारा शपा नहीं पदी दा सोचम पैमान चले करे टोलो आई सोच मुकड़े चे ज तरकारी सर रोटाई खुरम आसे न ची पदी वो रहा दा पलो सईद सलोर पलो सईद पयाओ कली के चियाओ गरीब कुंडे रंडे यतीम ख्वार गरीब नहारश पते रकड़ा जमादी प खुदा कसमी चिदा टोल कले बा अल्लाह प जहन्नम की बेच कले द कले ब जहन्नम ते नंत होता सो टोल कले चे मरे दर की उशी ने के जन्नत तबो जई न कले द कले ब जहन्नम चाच सुमरा वसी दुमरा बदागम वाखिजा की मंग लगे आयु द हजरत उमर नामे आलू हजरत उमर खो घोड़ी वाला चारोड़ दासे वर्ता कत वेदा डेर खशे सेब ताला मेराउड़ वे जमा दे प खुदा कसमी घोड़ी जमा प दौर हुकूमत के लगरान शिवी दी चे तरग इस घोड़ी उ न खुरम चे तरसो मा त दा पता नहीं लगी दिली चे जमा टोल कौम घोड़ी खोड़ी जमन को बेड़ा तबाल तासु खपनिश वही नुम दास्ताओ द बलखलम जान तवायमा नुम दास्ताओ द बलखलम जान तवायम खपनिश कमी नुम वागस्तुस्ता मंगम दस जुमात के रोटाई टोकराइडा की प्रति यो गरीब राशि मुला साहब हो गया मां मुला साहब हो गया मां कोटनाई की चीज नास्तिम और आशी मुला साहब हो गया वो गया मां टोकराइडा के प्रति दी और 2 टुकड़े रख चिड़िया उले पकानी आ गरीब मंडे की जबत से कहो पीर में जान न जोड़ कड़ी से पीर
تا به ټوله ورځ ګنتیانې والي بیلچې به دې والي 3 منه خوله به درنه وتي شکرانه به ماله راوړې په اوړي کې به ما واسکټه چولې یا الله قبول یې ښځې له چې لاړ شي اوړه به درکړنی چینی به درکړنی ګوړه به درکړنی پیر دا تپوس وکړو چې هلکه دا بال بچلی او څه بیړه دې غرکش دا زمونږ حال دی کاکا صاحب تا هغه ورستلی و خیر خپل عادت خو مې پکې وکړو په 1.5 لک روپۍ د یو میاشتې کاکا صاحب زیارت ټیکه شوی په 1.5 لک روپۍ د یوې میاشتې دپاره چې ورننوتم زیارت ته داسې ډیري پې د لوټونو ولاړو او دا سوټه میرخان ورته ناست دا زمونږ ښځې زمونږ سړي دا د خدای قمقل او بېوقوفزي او په هغه ځای دا تپوس هم چرې کړی دی چې په دې زیارت زه دا شکرانې اچوم او مالګه پې څټمه مولانا صاحب د دې ماله څه فایده رسي په دغه پیسو د شکرانو زنا کیږي شرابونه پې څکلی کیږي په خدای مې د قسمې د VCR کیسټې پې اخیستی کیږي تاسو هغه خدای نه لرې او باغي قوم دی د دې وجه څه ده د دې وجه دا ده چې دې ځایونو سره ستاسو رابطه نشته که دې ځای ته ته راشې نو ته به پوه شې چې بھائی ما ته څه ضرورت دی چې زه بل چا پسې ګرځم د کائنات مالک 24 घंटे ما سره وی که نه قرآن کې وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ اے پیغمبر زما بندگان چې ما نه سوال کوي فإني قریب زه ورته ډېر نږدې څومره نږدې ما نحن اقرب الیه من حبل الورید د دې مرۍ د شارګ نم ورته ډېر نږدې ما تا ته څه ضرورت دی بل چا پسې ګرځې تاسو وګورئ د میاشتې نوی اتوار چې خاص کردا شیخان ګیرو والا پبونه برا روان کوزړای به پسري لیډای به ورپسې یو باغی په ګوډي کړي یو بد په ډوډي کړي او زمبای به شیخ صاحب خیر خو وای په بوله تری دا کور والا خو کې بعد نه خو وګورئ د دې لندن والا خو کې چې بعد راشي څوک ته وباسي د امریکای والا خو کې چې بعد راشي څوک ته وباسي خدای ته وګورئ د زیارتونو د دیروتلو په مقصد والله کترنه نه پوي په مقصد نه پوي پیغمبر چې اجازت کړی دی دیرو ته تلو كنت نهایتکم عن زیارت القبور الا فزوروا پیغمبر چې اجازه منع کړی و بیل رازو پکې او اجازت یې وکړو نو بیل رازو پکې منع کړی و چې يهودو او نصاراو به د خپل مشرانو د قبرونو پوجا پاٹ کولو اجازت یې وکړه تعلیمات اسلامی پکې رااله او زه قبر تتلو کې سړی ته تذکرہ د موت شي خپل انجام ورته رایاد شي دا غوی په حق کې د خدای نه د بخنې دعا وغواړي یو آیات کرسی چې چا پادیره کې ولوستا سلويخت ورځې دا غادرین عذاب اوچت شي پیغمبر چې کومه طریقه دیرو ته د تلو ویلې ده هغه مونږ پرېښې نن زمونږ په قبرونو راشي وګورئ دبلې غږېږي دوپړی پې غږېږي ارسونه پکېږي پېښور کې راشي ټولو زیارتونو کې دبلې به غږېږي زه بالا ماڼۍ کې یم په ما هغه ډالی په ما تېرېږي نو دا ملنګانو ګونګروګان غاړه کې اچولي چنګ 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 او دبلې او دوپړی او ورسره دا د شاخۍ تاخۍ زامن رواني چې دا د پلاني بابا ډالی روانه ده و د ذلیل بچو د ذلیل بچو دا زیارت ډمو چې ته وله ډمان بوځئ که زیارتونو له ډمان بوځئ
او په زیارتونه په ډمانو بخینو بیا د مور او پلار قبر ته مولیان سره بوزي خدا ډمان بیا غیلم راولي